د سپرلو د رنګ سټلې تا نه خوشحال د تورې رنګ سټلې مسله پروت دی ژړا کوي توبې وباسي څوک لیونی دی ګناهونه د جامې وباسي مسله پروت دی ژړا کوي توبې وباسي په مسله پروت دی ژړا کوي توبې وباسي څوک لیونی دی ګناهونو نه جامې وباسي په مسله پروت دی ژړا کوي توبې وباسي څوک لیونی دی ګناهونو نه جامې وباسي دا یو شعر دا شمس ګلولي صاحب ډالی چې د لښکرونو د لمبو په رڼا بریښي ښکاري د نښترونو د لمبو په رڼا بریښي ښکاري د سوات تر غرونو زمرد ځکه د شپې وباسي ډېره مننه ډېره مننه په مسله پروت دی ژړا کوي توبې وباسي څوک لیونی دی ګناهونو نه جامې وباسي د نښترونو د لمبو په رڼا بریښي ښکاري د سوات تر غرونو زمرد ځکه د شپې وباسي دا غزل د سره راغون چې ګلونه د لمبو نه لمبې جوړې د پرخره کا ګلونه د لمبو نه لمبې جوړې د پرخره کا درد یې نغمګر که خره سړي کوي سندره کا یا مې د رنګونو په دریاب کې پرې د ډوب بشم یا مې د رنګونو په دریاب کې پرې د ډوب بشم یا مې تنده ماته په ترخو اوبو ساغره کا او یا خو مې د غاړې له رنګین که چې جوډې خورمه یا خو مې د غاړې له رنګین که چې جوډې خورمه یا مې د خیالونو جنتونو ته وربره کا او بیا د تورو زلفو ګوره وونه ورستن وخه بیا د تورو زلفو ګوره وونه ورستن وخه بیا د خال سپوږمۍ دې په جبین کې جلوګره کا او زه د خپل فکرونو تر اسمانه الوتی شمه زه د خپل فکرونو تر اسمانه الوتی شمه ما ته کړه پنجره راته ازاده مې وزره کا ما نه د دې خاورې د الفت ته ته به لر نه کړې ما نه د دې خاورې د الفت ته ته به لر نه کړې دا د الفت ته به خو خدای خشي بره کا او بل پښتونخوا دې نه جنت کې راته جوړه کا بل پښتونخوا دې نه جنت کې راته جوړه کا دا پښتنه خاوره مقدسه معتبره کا او یا خو د حسن تخلشین که چې تاجدار شي یا خو د حسن تخلشین که چې تاجدار شي یا چې د شوکت راچاپېر د بلوز غره کا بابا نو یو څه کرښې په بخلي سره چې ستا د غیرت چغې بیدار په پښتون حالاتو تا نه پس تارتار په پښتون د پښتنو کسوخ اخوا ملنګه ستا بلاري اذان پلار کو پښتون ستا فنپارو ستا فنکار غدو پسنګ نظر نقش ملار کو پښتون اے په پښتو او پښتنو مینا په دې خود شور ونو مینا ستا په پرهر شو بنغمه د وطن ستا په احساس پر وږمه د وطن ته او وطن د یوې څانګې ګلان وطن دا ستا او ته نامه د وطن پر هویت ته دې سر ټیټ نه کړو جګه دې کړه په سر شمله د وطن چا د سپرلو د رنګ سټلې تا نه خوشحال د تورې رنګ سټلې ډېره مننه ته د دې خاورې تا د دې خاورې درد ایمان ګڼلې تا په دې خاورې ځان ګڼلې تا هر انسان ګڼلې تا خپل ولس جانان ګڼلې تا مسلمان د کرښې نه منلې تا لر او بر ټول یو افغان ګڼلې ته په دې خاوره مین سم لیونې بابا هم ته هم د قلم لیونې تا په دې خاوره فساد نه منلو تارو ولای کې تضاد نه منلو تاریخ پر کور کې خپل اختیار جنت دی که لار مدار که دار میدار جنت دی چې ستا د خیال جنت کې شر خوروي چوکت به دې سړي ته سر خوروي زمونږ چینل نوی ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټي وي نوی ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ سره